کو کی پوری خان دے گورے چ دل ور کین او کتا تس قصه پی سوران اخکاری د خوسنگ او س پوری خان لکه حالات خشوا سونه مال داران شو دی ته دی او ته پوسوکا دا مای کو نشه دنیا ته پوسوکا استاسن ملک ها تا ایزن پاره پیسې کی سو بوتان جامې ارسه پینسل تو ته نو سګا شان خان خنده و درې دو دیلا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام دے یتیم آواز سراز ستاسو د اخلاص خادم الیاس سہارا خرمند راغلی ما پر دیرتا د اپر دیر ډیر زیات زرخیز او ډیر زیات خیسته او ګلورینې سیمې کارو درې تا په کارو در کې گال کبل دے او د جولای اخیرنۍ ورځ دو حالات کا تاسو ګورئ نو ډیر زیات بہترین یو دندرا جوړ شوی دی علاقه په کوم نخ کاریږي او د جولای په میاشت کې هم دلته د پنکو ضرورت ناراضي خپل موسم خپل شین کې ډیر زیات مهمان نواز خلق خایسته خلق خو په دې علاقه کې یو درد وو یو تکلیف وو د مو زمين مرحوم د بچیانو د غمونو او د دردونو ډک داستان تاسو کتل کچری پروگرام تاسو نوې کتلې دا غي وړ غون دبرخه ګورو بیا به ان شاء الله په نوې ژوند نوې سحر او نوې سفر خبرې کو زموږ سره اوسئ له جامې نه پیژانم نه درونه مين سکول نه راځي ځاړي وین ګولې نشتی چې سکول ته سار دي ځاړي وې زموږ جامې زړې دي پیژانم نشتی دا پیژار ول مترو راولې کو په خو دې دي ساړه ساړه د خپل وړو دای په خو دا واړ واړ وسې زموږ کلاس څنګه دې زمو پلا دي سی پلا جامې بم وې پیژار مو مرکی ومن تر سی ته تل چې می پلار مړل نو زم مه مور مې سلسله پیدا کای ته کول روټه غواړې کده دا تول نه غواړې بچو زه زم مه مور زم لا وای پیسې پیسې نه غواړم قدرمنو پروگرام نمبر 291 د درېمې برخه سره یو ځل بیا تاسو په درون خدمت کې حاضر یم کاکیان اللہ دہاغ اوخ کو دہاغ سلگو پہ بدلے کے راغ لے 5,90,814 روپئے داخ بتا سو دا کارو در موسم ہوں گو رہے حکو بے جان تاستا پا علاقہ باندھ کیمرو گرزائے نشین کے بنخ کارے گی بلکہ اوخ کو لے دند بخ کارے گا تاستا بحث نخ کارے گا خونتی صرف منگا خلو بچانو سر ہم خبری کو پنوی جوان باندھی چی سمرہ حالات بدل شوا پیسے چرته لاړې سر روزګار شو اگر سب اور ان شاء الله ادینه څنګه جو خیر جنم دې صفی الله صفی الله صفی الله معنا درځي نه نه ولا ورځي دا به استاد نه تاسو کې صحیح ده صحیح خصوم کې سبق وي شپغم کې شپغم کې صفی الله زو درته بل جل چم راغلی کنه کوم پروگرام هم کړو اغه کې او دین نه نه حالات کې سفر اخته ا سفر اخته به کې ا وخت نه دې دا غو تکلیفونه وز تکلیفونه نشتی ما خو سپی الله بو چ اق شان حالات مخ کې من دوستر کې وسوم دی او مخ کې من پوز وای و وسوم دا کسنګ مخ کې دې سو پوز دی یو یو وا او سو دی یو ما ته خو دوه کار یو یو دا دی یو دا غا کا کې غلا غیر خپل وخت دا خپل دا غیغه په خپل مخده ما خو ته نه دیری چستا په مخته خو مې ماته دوخ کاری بلکې درې را تخکاری بل کا کیره تم خکاری حالات ښه دي سکول دې ځان له سسه واغسته کاپیان ول فنون بیګار سره کپلې پایزار ته ته پدشتا خو بیل د چ مسافر وبنګ په سیده مشوره کړی د ویره تاسو خلک جړوي او دا د خندا پروګرام راته ایسوک نوې چر د هر ګل په ورسته مونږه خاندې کنه خو زه په خپله ډېر خوشحاله یږم لکه نن چې رالم استاذو په خپو ما ډېرې ښکلې ښکلې سپلۍ ولیدې ښه جامې مې ولیدې د کاکیانو په مخونو مې خنداګانې ولیدې نو دا ماله ډېره زیاته خوشحالي راکوي نور په دې کور کې څه حالات بدل شوه هر څه مخکې به وریژې اولاد سره نه ووسي مول به مخکې تله وس نه دي سره دکاندار پیسې لري کې په هغې
باغې باندې هله ماشاءالله لکه حالات ښه شو. څومره مالداران شو؟ ډېر. زما په خیال خو د دې عبید جان نه خو نن مالدار مالدار یې که څنګه؟ ما نه خو بل ظلم وی خو لکه د دونه نن مالدار یې که څنګه؟ او که نه دا یو کچ کا کې ناست سم ډېر خاندي. تا څه نوم دی؟ مقصود. مقصود مقصود څنګه؟ ګلویا چومکی شاته بزور نه کوي ګورې دا مایک کرنٹ نه کوي زما په لاس کې دی مال هم چرته کرنٹ نه دی را کړی نو طالب هم نه درکوي صحیح دی که نه؟ څه به وي اور څه به وي قاریږې به راته مو څه وي حالات څنګه شو ځو څونه بدل شو تاله څه څه واخېسته جامې پایزار کاپیانې پنسل او مور څه خرچه مرچه درکوي اسکول له که نه لکه څونه درکوي ډېرې څونه د څه درکوي بیا بیجان سالې یوه پیالې ابل کاکی پوری خان دی ګورې چې دله ورکوي نه که تا ته څه قیصه پیسه ورانه ښکاري د خو څنګه او څه پوری خان دی په تا په خبرو پوری خاندې نو ته خو یو شان ښه ټیک ټاک پښتو وایې ما ته ما له پوری خندا نه راځي دا ولې خاندې دونه څه تپوس وکړه هم تو ما ته وایې ځه ته یو تپوس وکړه دا ما ایکو نیسه دونه یو تپوس خندا یې ودرېده ودیل څه نوم دی ځه مینه څنګه ټیک ټاک یې ما نه خو یېر وریښ چا دوا چا ته کوی مونږ ته هغه ترونو مسافرو ته خورې السلام علیکم وعلیکم السلام خورې در ته کوم تیر ځل مونږ راغلي یو که نه کاکیانو سره خو دا دوه څلور خبرې د ګپ او د دغه څنګه مقصد دای چې زه هغه مسافر ترونه هغه رونه ترور یعنې ډېر زیات خفګان یې محسوس کړی په داسې بچیانو نو چې لږ خوشحاله شي خو صحیح خبرې خو به د کور په نوي حالاتو تاسو وایئ چې ژوند کې څه بدلاو راغی او څومره راغی ډېر شی راغی هر څه راله مخکې هم راله پیسې چې راکلی وي دوی لهم پکې بوټان او کپړې هر څه واخېستې جمیله او هر څه هغوی سمله بیا اختر له کپړې واخېستې سپلې هر څه مله واخېسته او هر څه لاړو پیسې راله دکاندار رالیږي او چې څه نه نو هغه راوړو ډېر بدل شو هر څه ځان له دې پکې څه واخېسته که نه ځان پکې هم کپړې واخېستې دوی ځان علم پکې واخېستې ځان نه دلته یو بل رور زمونږ هغه مونږ له کپړې په جمی کې او دې وړو لام سم کپړې او بیا ګنډل وي او میچ راولېږي میچ هم ولېږو چې پیسې راله رالېږل وي دلته نور اخوا په زمونږ نور وروڼه دي هغو راله بلا سامانونه هر څه راوړو دلته کوزې کوسکلو دې وړو له کوټونه دوه دوه جوړې کوټونه دوی له راغلي کپړې هر څه وړه وریجې چې دا ویډیو نه پسته راله او د ویډیو نه پس رالو چا پیسې چا څه چا څه هر څه همد دې ساعته پورې لکه ښه دغه هم وشو خرچه هر څه راله دنیا هر څه راله راغلو پیسو باندې څه وشو خورئ په هغه پیسو هغه رالېږل چې راله وي په هغې کې هم ځانه ګوړه واخېسته بوجۍ او نور خرچه هر څه هم پکې وکړله ختمې شوې کمې چې دفتر کې درکړي وو هغه پیسې خو نه هغه خو په دوکان کې پرتې دي پنځه لکه روپۍ په دوکان کې پرتې دي نو هغه راله پیسې راځي میاشت په میاشت ما وی که چرته پاغه په نیم لکم زانه ډاټسن ګوړه را وړي او سر مول ورک نه نور لاله شي خال کرا لې گل به واغو کیمرا ورلا هغه خو پرتی دی منافتی راضی خور او راضی ته ها میاش په میاش ته راضی او هم به کار سره ورو کم و درې دلی چوله چی روانه شو او او روانه شو هر څه خبره بر شو الله هم کامیاب کا قرمندو پروگرام لومبئی برخه کې مې څنګه تاسو ته وي خورې له راغلي وي 5,90,814 روپۍ په نیم لکه روپۍ د ورور سره انویسټ کړي دي خاګرام بازار کې دغه به هم ستاسو سره ملاقات کوو 40,000 روپۍ خورې ته مخکې میلو شوې د کاکیانو د کپړو او پیزارونو د کور د بنیادي ضرورتونو لپاره د دې علاوه د دوی زموږ سره چې کومې پیسې پاتې دي 40,014 روپۍ یعنی 20,814 روپۍ چې کومې دوی پاتې نه خورې ته ورکوو 20,820 روپۍ خورې 40,014 روپۍ دا واخلئ تا
تاسو مطمئن نه چې تاسو کم حق دې کوم پیسې تاسو ته پوره مې لاو شو او پوره مې لاو شو هم کا هر څه پوره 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 مې لاو شو خرمن پروگرام تاسو کته دا غرور سره به هم تاسو ملاقات کو چې چاته پیسې مې لاو شو دي کم ځکه مې لاو شو دي اوسمره پیسې دي تاسو ځان سره بوزو راځي زموږ سره قدرمنو تاسو پروگرامو کته د کارو درې هغه یتیمانان بچیان هغه غمونه او هغه دردونه اوخ کې سلګي هم تاسو لیدې د بچانو نوې ژوند هم تاسو لیدو دا وخت خاګرام په بازار کې ما د اجمیر روډ سره یم او ډیر زیات خوشاله یم خوشاله پدې یم چې ډیر زیات خروزګار دی یو بهترین دکان دی ور سره شاته یو بهترین ګودام دی دلته کې نور هم د خلکو ډیر زیات خدمتونه کوي کم چې بنظیر انکم سپورت پروګرام یا داسې مختلف پیسې راځي هغه هم دی دلته خلکو ته ورکوي مقصد په دې دکان کې د دیو حلال روزي هم روانه ده او د خلکو پکې په یو ښه طریقې سره خدمت هم کوي اجمیر روډ ما پښتنه کو کمې په نیم لک روپۍ یعنی 15 لک او 50000 روپۍ چې دوی ته میلاو شوې دي څومره وخت وسرو شو آیا په دې روزګار کې بندي کړې دي کدی نه علاوه یو بل داسې روزګار کې بندي کړې دي بچیانو ته څومره منافع میلاویږي او پس سوچ پانی دوی دا پیسې اخیستې دي السلام علیکم و السلام ډېر مهرباني ډېر شکریا ستاسو پروګرامونه خو زه ډېر ګورم ډېر په شوق او دا کوم پروګرام چې شوی دی دغه کوم پیسې چې دي نو دا 5.5 لک روپۍ چې دي نو دا دغه زنانه ودي دغه سوق نشته او بچي اطمینان دي نو هغه لدغه مونږ انوستمنت کړل دي د دې وړو ورځو غوړو چینو په دغه کې او دا غي تقریبا نو د میاشتې دغه 4.5 دي سي تقریبا دغه کېږي 4 میاشتې وشوي او دغه 30000 خوشه پیسې واغوي ته مونږ ورکړي او نورم جاری دي حزمیر بیدار ته ماشاءالله دکان میولی دونو یو خر روزگار دی په دې کې د 5.5 لک روپو ته په دې روزگار کې ضرورت راغله او څنګه نه ضرورت خو نه راغله خو هغه دي چې لګل د کونډې اطمینانو لکه به وسونو هغه د پاره دا ضروري او لکه موسه خپل ماشاءالله خپل دغه برابر دی رونه خبر برابر دی پیسو څه کمې نشته خو هغه د کونډو اطمینانو ته دې سي ضرورتونه چې لکه هغه د پاره 370 روپۍ به دې کې کیږي نو دا به هغه خرچې مرچې سره دي کیږي به خبر شوې ما چې یو بھائی په یو ایس ای کې دی او شته سنو مې عمر زرین عمر زرین بھائی ته بنګ د دې کلیپ نه بعد چاته وړو کې کلیپ چلو مونږ په سالور کم سل کم رو یو پروجیکټ روان کړی د سوار لسو یتیمانانو د پاره چې په دې کې به د اپر دیر بچی وي د اپر سواد به وي د شانګلې به وي نو هغه به د یو ایس ای نه باغی کې مونږ به ډیر یو تم بلرو چې هغه باغې کې هم ډېر مرستې او هغه پروګرام خو ما ساسو کتل هم دی او ذهن کې مشته یم هغه به زه سره خبره وکم ان شاء الله چې لکه سمره دا غو تاون کیږي یا سمره لکه هغه بهر الته ملګرو سره دا غو کې دا خبره وکي نو هغه می ذهن کې دی بالکل یاد دی راته هغه حزمیر به تاسو ته پته شته دا کمی پیسې چې مې لاو شوې دي دا تپوس مې دنه پدې کو چې ضرورت ولې را پیښ شو چې دکان مې ولې دونه نه محسوسې دراته چې را 5.5 لک روپۍ خو یو داسې اوچت کار تاسو کړی دی چې را په یو روان روزګار کې د یتیم بچي یو وړوکی غون ته انویسټمنټ تاسو کړی دی چې را په دې روان روزګار کې دغه کپالت شنو دا سی کارونه ډېر لوی اسی نه غواړي او لوی سینه په دې غواړي چې خپل نونه د یتیم سره شریکول په یو شته روزګار کې نبی اسلام فرمایي چې د یتیم کپالت کون کې به زما سره په جنت کې دغه شان وي نو الله دې وکړي چې ستاسو دا اخلاص او ستاسو دا ستړي او د مسافرو هغه مرستې ورځ د آخرت زموږ د ټولو د نجات ذریعہ وګرځيږي مطمئن یې کنه د دې پیسو نه بالکل بالکل مطمئن یو او خبره برابر او تاسو خبره وکړه بالکل دغه خو هغه ته په کار دي دا نو هغه سره یو امداد کول دي کنه نور خو لکه خپل دغه زمون برابر دي هو هغه ضروری کار دغه کده چې هغه په کیسه یې سو شي دا هغه پیسې وچلیږي هغه ته خرچ ضرورت راځي کنه ډېر زیات مننه قدر مند اجمیر بھائی خبرې هم تاسو اورئ د پروګرام هم تاسو کتو او پتا سي لوی روزګار کې چې کله انویسټمنټ شو هغه ته ډېر زیات پدې خوشاله غما چې روان روزګار وي پاغې کې کچرته کې وړو کې وړو کې نقصان هم راشي نو داسې دکانداران بیا وایي بس دا زما شو د یتیم پیسې امانت پرتی دي ځکه چې داغه د کپالت خبره ده داغه د کتاب خبره ده داغه د پنسل خبره ده نو الله دې وکړي چې داسې غونته کې خاسته خاسته خلک را پاسي په معاشره کې او یتیم بچی له پزړه کې ځای ورکي په روزګار کې ځای ورکي داغه د کپالت پر ہم لاو تڑی قدرمند ہوتا ستدی معلوم ہوئی زنگ دی اخلاص ماڈرن ایجوکیشن اکیڈمی ان ہاسٹل پا حقی پراجیکٹ پا نکار روان دے کم چی مادر روڑ سر پی ہم خبری اکڑی دا سوار لسو یا تیمانانو بچیانو دا پارا چی کم ہاسٹل روان دے پاگی کی با منگ استاسو دا دیری زیادی مرستی منتظریو پاگی کی دا یو پوٹ قیمت 3000 روپے دے
د یو کرسۍ قیمت 10000 روپۍ دی کيو ملګری د یو یتیم بچی د پاره د یو بیډ زګي غستل غواړي هغه 45000 روپۍ دی خوشاله اوسئ آباد اوسئ د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ تر دې د مې کته زموږ د اخلاص سوشل ویلفیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ زموږ د فیسبوک پیج لایک کړئ زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پسې وای دین علاوه تاسو موږ فالو کړئ په انستګرام چې در رسیدي هر اواز تاسو ته په وخت کچري تاسو موږ مختصر ویډیوګانې کتل غواړئ نو په سنیک او په ټیک ټاک باندې هم تاسو موږ فالو کولای شئ کیمرامین بیجان سرا الیاس سہار لور کا اجازت دلی اللہ پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ